دا ښاغلی امین باوري صاحب چې د عبدالباري جهاني صاحب ژوند ته او د هغه علمي خدماتو ته یو کتنه وکړه. مغل نه یم چې د زخم ته به جاړم، زه زخمونه پر هرونو کې رانغاړم، او زه افغان چې کله سم شم په سمي شم، زه افغان چې کله سم شم په سمي شم، د زرې زرې حساب به دنه غواړم. په دې شعرونو باندې ملګرو په متحده عرب اماراتو کې چې کوم پښتانه مېشته دي د هغې ټولو څنګه چې ما په اول کې ذکر وکړو د ټولو تنظیمونو ادبي دي که سیاسي دي که د خیر ښېګړې تنظیمونه دي د هغې نمایندګان دلته کې شته. زه د هغې نه یو څو مشران سټیج ته راغواړم. موږ د یوې د پښتنو له طرفه دې راغلو مېلمنو ته به شملې په سره وو، نو هغوی به هغه فریضه چې کوم دی سر ته رسوي. ښاغلي عبدالباري جهاني صاحب له خواست کوم چې راشي او د یوې د پښتنو له طرفه ورته دا مشران لونګۍ په سر کړي. ښاغلی تود هرکلی وکئ. هر غلیم ته جواب گویم زما خاوره زما مور ده، لکه جال به پرې غوړېږم ترې راتاو به لکه شپول شم. د هندارې تصویر نه یم چې په کاڼي وجود بایلم، زه تصویر یم په اوبو کې منتشر شم بیا راټول شم. د پروګرام په دې برخه کې محترم حکمت الله حکمت صاحب ته بلنه ورکوو چې هغه راشي او په اروپا کې د افغانانو په ادبي او فرهنګي هلو ځلو موږ ته رڼا واچوي. محترم حکمت الله حکمت صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. د جهاني صاحب په اجازه، د درنو مشرانو په اجازه، د افغانستان د اسلامي دولت د سفارت د کارکوونکو په اجازه، چون دا نننۍ غونډه تاسو د جهاني صاحب په ویاړ رابللې ده. جهاني صاحب هغه څوک چې د لر او بر افغانستان د مظلوم ملت غږ یې تر ننه پورې د هر افغان تر کوره رسولی دی، هرې جونګړې ته رسېدلی دی، د ده په شعر کې، د ده په لیکنو کې. ځکه نو زه ډېر لنډ غواړم تاسو ته څه ووایم، نور هغه څه چې باید تاسو ته ووایي هغه به خپله جهاني صاحب وي. جهاني صاحب هغه نوم دی چې زه ورته د خالق ذوالجلال لخوا پر افغان او پښتانه ملت باندې یې پیرزوینه ګڼم. هغه ملت چې د سوونو کلونو را په دې خوا ډېر غمونه لیدلي دي، لږ شادۍ یې په نصیب سوي دي. هغه ملت، هغه قوم جهاني صاحب غوندې یو څوک لري چې د دغه ملت په غم کې تل غمجن پاتې سوی دی، په شادیو کې یې شاد پاتې سوی دی. موږ منظمې غونډې لرو، مشاعرې لرو، سیمینارونه لرو، په هیواد کې د فرهنګي ټولنو سره اړیکې لرو. هغه څه چې ستاسو نننۍ غونډه تر دې ټولو غونډو شانداره کوي هغه دا ده چې په دې غونډه کې خوشبختانه د لر او بر پښتون ملت ټول استازي، هغوی چې د خپل ځانه سره د پاچا خان اندېښه لري، هغوی چې د شهید خان صمد خان اندېښه د ځانه سره لري، هغوی چې د حمزه بابا شعر ته یې غوږ نیولی دی او د حمزه بابا د شعر نه یې الهام اخیستی دی، هغوی چې د غني خان په شاعري کې ځان ته الهام پیدا کړی دی، هغوی ټول په یوه نغري راټول سوي دي. او د دې دغسې شاندارې غونډې اصلي علت هم د جهاني صاحب حضور دی. جهاني صاحب ته د خدای پاک
اوږد عمر ورته ورکړي، صحت یې ورته ورکړي چې پر ده باندې پښتون قوم بیا هم راټول سي، د ده شعر ولولي، زموږ راتلونکي نسلونه هم د ده د شعر په الهام باندې په خدای باندې مینه ولري، په ایمان باندې مینه ولري، په پښتونوالۍ باندې مینه ولري، په خپل هیواد باندې مینه ولري او په ځان باندې باورمند اوسي. کور مو ودان، سلامت. وی زما د ټولو مردۍ کړي خواری رنګ رانه وړ، سره د ډېرو هڅو هم زندګۍ رنګ رانه وړ. زما د ټولو مردۍ کړي خواری رنګ رانه وړ، سره د ډېرو هڅو هم زندګۍ رنګ رانه وړ. منم چې ډېر خندان دي جوړ زما په لاره کې کړل، خو شیخه ستا هم د ریا بندګۍ رنګ رانه وړ. زه منم چې تاسو به ټول تږي یاستئ لکه زما په شان دی چې جهاني صاحب به کله راځي او خپل اشعار او خپل کلام به موږ سره کله شریکوي. نو ستاسو انتظار لنډوو او اوس محترم جهاني صاحب ته بلنه ورکوو چې راشي او خپل شعرونه او خپل خبرې او وینا موږ سره شریکه کړي. محترم عبدالباری جهاني صاحب. بسم الله الرحمن الرحیم. ویاړم چې د لومړي ځل لپاره د خپل دغه د سولې د غیر رسمي سفر په ترڅ کې د لر او بر پښتنو په مخ کې درېږم او دا ویلی سمه چې د لر او بر دواړه پښتانه په خپل تاریخ کې د اوس په شان ستونزو سره کله نه و مخامخ شوي. دا لومړی ځل دی تقریبا چې د لر او بر پښتانه دواړه اوس د یو شان ستونزو سره مخامخ دي. د دې نه مخکې د مهاجرت په کلونو کې چې په افغانستان کې جنګونه روان وه، دواړو پښتنو البته ستونزې درلودلې، خو دردونه یې سره شریک ځکه چندانې نه وه چې هر یوه جلا جلا ستونزې درلودې. خو اوس تر بل هر وخت دا ژبه او حتی دا قوم خدای ناخواسته د نیستۍ سره مخامخ دی او تر بل هر وخت د دواړو غاړو د پښتنو اتحاد او وحدت ایجابوي چې لر او بر پښتانه په یوه غږ او په یوه اواز د خپلو ستونزو د حلولو دپاره ملا وتړي او په دواړو غاړو کې سوله قایمه کړي. د هغې ورځې دپاره دعا کوم او خپل شعرونه په مناجات باندې پیل کوم. لویه خدایه درنه غواړم بیا خپلواک افغانستان مې، هغه غرونه پټ په واورو، هغه لال د بدخشان مې، شګوفې مې د بادامو، ګلغونډۍ او ارغوان مې، سره ګلونه د انارو، کندهار غیږ د جانان مې، بوی د ګلو د نارنجو، ننګرهار ښکلي زلمیان مې، له آمو تر ارغندابه یوه کړیکه یو میدان مې. خدایه داسې وطن غواړم چې مې خپل پکښې واکمن وي، چې قومونه سره خپل وي، د یوې ابۍ زامن وي. داسې ملک در څخه غواړم چې مې خپلې وي پلټنې، غرونه خپل، سیندونه خپل وي، زموږ کېږدۍ وي پکښې پلنې، چې په زړه د توپانو کې لکه غر هسې ولاړ وي، نه واورین ژمي یې مات کي، نه یې ویره له اهاړ وي، چې مې کلي چې ښارونه په پښتو راته ګډېږي، چې مې غرونه پښتو وایي په سیندونو کې بهیږي، چې په لیکم حماسي مې د ازل د شملورو، چې په اخلم جنازې مې د نړۍ د زورورو، چې لیلا پښتو مې نه وي زه د چا ښکلا به ستایم، زه به چاته نظم لیکم، زه به چاته غزل وایم،
کومه ژبه به مې ستایي د کیږدیو دنګې ښکلي کوم نسیم به راته راوړي بوی د ګلو د سنځلي خدایه پڅه خو یې مه کړې د خوشحال فولادي توره تر قیامته درنه غواړم پر اورنګ باندې مور بوره دی پیچومو دی دښتونو توپانونه دي لیدلي د پیړیو سرکشانو پرې آسونه ځغلولي له سکندره تر فرنګه مات لیچونه دي وتلي پر هارونه یې خوړلي ککرۍ یرغړېدلي نن که یو بل سره وژني خیر دی پوه بسې نادان دی هی قربان یې تر بګړیو زما اولس دی زما جانان دی یوه ورځ به داسې راشي چې قومونه سره خپل وي په یوه خوله به غږېږي یو به کور یو به مرچل وي ړندوي به غبرګې سترګې د لستوڼي د مارانو یو ملت یو به بیرغ وي یو به خدای یو به ایمان وي یو وطن یو به لشکر وي یو قانون یو به پیمان وي دا وطن به وي د خپلو دا به مینه د وروري وي دا هیواد به وي د سولې دا به کور د خپلواکۍ وي په یوه آواز به وایو ترانې د پخوانیو په یوه ژبه به ستایو کارنامې د مېړنیو دا قلا د مسجدي ده دلته کور د ایوب خان دی دا مقتل د شاه شجاع دی دا مرچل د اکبر خان دی دا وطن د پښتنو دی دا وطن دی د تاجکو دلته کور د هزاره دی دلته اور دی د ازبکو له پیړیو دلته اوسي په پیړیو به اوسیږي په ازل کې سره خپل وه په قیامت به جلا کیږي ستا خیالونه مې جانانه را یادېږي کله کله تېره غشي د یادونو را اورېږي کله کله نه پر هار د هېرېدو دی نه مې رنځ د جوړېدو دی تر زړګي مې زخمي ویني را څڅېږي کله کله د زمان توندو بادونو سیوري وړي دي د پلونو په دې سوځنده د رباط کې څه ښکارېږي کله کله زما د عمر تر خزانه نصیب اوښکې تویولې تر مزاره به مې شمې را رسېږي کله کله له مطرب سره به ژاړي زما بوډۍ بوډۍ غزلې پر شهباز به مې نظمونه لا شرنګېږي کله کله زه مین پر ارغوان یم زما پر قبر دې هېر نسي چې په یاد مې د سپرلیو زرغونېږي کله کله دلته یو جهاني نه دی بې حسابه دې وتلي له محفله روانېږي رخصتېږي کله کله